دغسې شی د الله تعالی په لاره کې مه ورکوئ چې خپل هغه تا ته خوند نه درکوي، بلکې چې خپله د هغه شي استعمال او ساتنه او مصرف او چښاک او خوراک او استعمال تا ته ډېر خوند درکوي، دغه شیان د الله تعالی په لاره کې ورکوئ. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. مسلمانانو ورونو، قرآن کریم کې یو آیات شریف ده په سورة المنافقون کې، په دې کې الله جل جلاله فرمایي: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. د دې آیات شریف مطلب دا ده الله تعالی مسلمانانو ته دا هدایت او راهنمایي کوي چې کوم مالونه ما درکړي دا د جمع کولو لپاره نه دي، بلکې دا د دې لپاره دي چې دا په نیکو کارو کې ولګول شي، د الله تعالی رضا په دې مال حاصله شي. نو الله جل جلاله فرمایي چې تاسې دغه مالونه چې ما درکړي دي دا په ښو جایو کې ولګوئ په خاطر دې چې تاسې ته مرګ راځي. کله چې چا بخل کړی مال یې د الله تعالی په لاره کې په ښو کارو کې نه مصرف کړی او ده ته مرګ راشي، نو دې آیات شریف کې الله تعالی فرمایي چې بیا به دا انسان ارمان کی فیقول ربي، بیا به دی یایي ای د ما پروردګاره، د ما مرګ خو د یو څه وخت لپاره راوځنډوه، د کم وخت لپاره مې بیرته پرېږده په دې دنیا کې، او هغه دا ده فاصدق، زه به ډېر ښه صدقه او خیراتونه وکم، د نیکي کارونه به وکم، بیا به الله تعالی تا ته حاضر سمه. خو بیا الله تعالی فرمایي چې دا مقرر وخت په دې کې تقدیم او تاخیر مخته وروستیوالی دا قطعا نه کیږي. نو د آیات شریف مطلب دا سو خلاصه چې هر انسان چې مال زکات نه یادا کړی په نیکو کارو کې په دنیا کې مال نه لګولی، د مرګ په وخت کې به دی دا ډېر لوی ارمان کې و الله تعالی ته به یایي چې خدایه پاکه صرف د دې لپاره مې یو څه وخت د ما مرګ راودنډوه، مؤخر یې که خدایه چې زه خیراتونه وکړم او زه د اعمال په ښو جایو کې مصرف کړم. نو الله تعالی یې چې بیا د مرګ په وخت کې دا ارمانونه کوي او بیا نه پوره کېږي، نو تر هغه مخته په دې دنیا کې په ښو کارو کې مالونه ولګوئ. یو بل آیات شریف ده د څلورم سپارې اول آیات شریف ده، الله جل جلاله فرمایي: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. الله تعالی یې تاسې تقوا او نیکی دا ترا پورې هیڅ کله نشئ پیدا کولی. د نیکی او د تقوا کمال ته نه رسېږئ چې ترا پورې هغه مالونه چې په تاسې ډېر ګران یي، تاسې ته ډېر خوند درکوي، چې هغه مالونه تاسې د الله تعالی په لاره کې ونه لګوئ. یعنې مطلب دا ده که څوک دا غواړي چې زه ډېر متقي سم، ډېر نیکي کوونکی سم، هغه به دا کار کوي چې کوم مال په ده ډېر ګران ده، له کومه مال سره له کومه شي سره د ده ډېر محبت ده، هغه به د الله تعالی په لاره کې مصرف کوي او چاته به یې ورکوي. دغه آیات شریف چې نازل سو، عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه یایي ما په خپله زندګي کې سوچ وواږه چې د ما په موجود مال کې څه شی په ما باندې ډېر ګران ده، نو زه دې نتیجې ته ورسېدلم د ما یوه مینځه مرجانه نومېدله، تر دې مرجانې ما ته یو ګران او خوږ شی او ډېر محبت چې د ما ورسره و بل نه و، نو ما دا مرجانه د الله تعالی د رضا لپاره ازاده کړه. او د ده مبارک یو بل دغه عادت هم و د عبدالله ابن عمر صاحب چې هر شي به ده ته خوند ورکړه د خپل مال کې، زړه به یې ورسره ولګېده، نو به دغه آیات شریف ور په یاد سه چې که تاسې ځان ښې نیکي او تقوا ته رسوئ، نو چې په تاسې ډېر ګران هغه مال د الله تعالی په لاره کې یو چا ته ورکوي، نفقه یې کوي، خرچه یې کوي، نو ده باندې به هم چې کوم شی ډېر ګران سو به بیا هغه شی د الله تعالی په لاره کې یو چا ته ورکړه. نو د ده مبارک بیا دا مریونه و غلامان مریونه، هغه چې به ده پوه سو چې کوم شی ده ته خوند ورکړي دی هغه د الله تعالی په لاره کې مصرف کوي، نو دغه د ده مریو به دا کار وکړو، اتې به نو جومات ته راله، په لمنځو باندې به اخته سو، نفلونه به یې کول، اتې به دا تهجد به یې که، قرآن کریم تلاوت به یې که، ده به چې به داسې حال کې ولیدل اتې به مریی ډېر خوند ورکړي چې دا مې څه ښه مریی ده، داسې لمونځ ګزاره تهجد ګزاره او تلاوت کوونکی ده، نو اتې به یې آزاد کړو، خو ده به عادت یې دغه کوم شي به خوند ورکړه هغه به د الله تعالی په لاره کې مصرف کوو. نو دغه مریو په دغه رقم ټولو اکثرو به د باندې ځانونه آزاد کړم. یو ورځ د ده ملګرو ورته وویلي، عبدالله ابن عمر صاحب ملګرو عبدالله ابن عمر صاحب ته وویلي چې ای عبدالله ابن عمر ابو عبدالرحمن، د خدای په ذات دې موږ قسم یې دغه د تا مریونه تا ته یو دوکه درکړي، یو چل درکړي، چل در سره کړي، د دوی له جومات او له دغه کارو سره دومره د زړه محبت نشته، اجي ځان په تا باندې ګرانوي چې بیا به نو دی اتې آزاد کړي د الله تعالی په لاره کې.
نو ده ورته ویل څوک چې ماته د نیکو اعمالو له وجې دوکه راکوي دغه دوکه مې د خدای لپاره خوښه ده زه به یې ازادومه. نو الله جل جلاله دې موږ تاسو ته مسلمانانو توفیق راکړي تر دې مخته چې بیا د مرګ په وخت کې ارمانونه کو د الله تعالی په لاره کې هغه شیان چې موږ ډېر زړه ورسره لګېدلی موږ ته ډېر خوند راکوي. قرآن کریم کې یو بل آیات شریف کې الله تعالی یایي دا شیان ورکوي چې په تاسې ګراني دا چې شیان چاته مه ورکوي الله تعالی یایي چې تاسې په خپل هغه شیان نه خورئ نه یې اغوندئ نه یې چښئ نه یې استعمالوئ الا ان تغمضوا فيه یو که سترګې ورته پټې کې بیا یې نو هغه شی په خپله استعمالوي یا یې خورې دا معنا چې شمپوشي وکې وچ له مجبوري څخه بعدل ناخواسته په نه زړه خو هغه شی په ناشوقي خو هغه شی استعمالوي خو خوند نه درکوي دغسې شی د الله تعالی په لاره کې مه ورکوئ چې خپل هغه تا ته خوند نه درکوي بلکې چې خپله د هغه شي استعمال و ساتنه او مصرف و چکاک و خوراک و استعمال تا ته ډېر خوند درکوي دغه شیان د الله تعالی په لاره کې ورکوئ. السلام علیکم ورحمة الله.